so much. Love and thanks. Should I take these glasses or there? I don't need them, right? Give me yours. Where is yours? No, give it to me, Jason. It's right on the top of the bag. Your bag is open. Gosh. This is a little bit. شما کسی باید کنه که چو که واخلی مونگا خودی جینا زود تا مخبلا وڑکای یو پینکی پینکی بیک میرا وڑای بلکل دی مونگا دی باربی تیم او دی بیچ تیم دا خالا کم وایسی مونگا هم چه سلیقا و طریقا و زلیقا زوک لرو نو دوستانو مونږ زوز د سمندر بالکل په مینس کې به زه تاسو ته ویډیوګانې جوړ کړم ستاسو نومونه به زه دلته واخلم هغه وړکۍ د نفري کښتۍ راځي هغې کې مونږ زو بیا مونږ د سمندر ته غوټه ورکوو او مایان ګورو سنورکلینګ اټس آی لوف نیچر دس از نیچر سینګ فیشز ان دیر هابیټټ از نیچر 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 نو موږ دوستانو زه بیرته به راځم بیا به له خیره سره ډوډۍ خورم ښه وخت درته غواړم ټولو ته بای.